أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. सूरत العادیات मक्की सूरत है। स्वारलसम नंबर दे पनुजूल के रुस्तु द सूरत आसर ना मक्की सूरत की हालात द क़यामत ज़िक्र करो नो पदी सूरत की मसला द जिहाद ज़िक्र कई। दारंगे मक्की सूरत के भी यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा नुदल तबवई अफ़ला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फ़िल क़ुबूर। दारंगे मक्की सूरत के वे व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा नुदल तकी वही वहुस्सिल मा फ़िस सुदूर। दावद सूरत ज़जर दे और तशजीह दा प जिहाद बांधे अवलना प सूरत के हालात द असुनु ज़िक्र कई। वबारा दो पदे चिदा शवाहिद दी ब्यावर पसी ज़जर दे और तख़वीफ़ दे और आखिर के मरज़ सबब मरज़ और इलाज मरज़ ज़िक्र कई। पदे सूरत के बेदारी और कई इंसान तप एवं मिसाल सरा आओ ज़जर दे प मोहब्बत द माल। वल आदियात ज़बहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शवाहिद पेश कई पदे बाने ची इंसान डेर नाशुक्र दे इंसान ता दावेले कीगी चित पैदा करे चाहे नुस्ता तरबियत चा कर ले नुबिया ताला माल व दौलत और इज़्ज़त चा दर कर ले पैदा कोलम द अल्लाह द तरफ न दी न परवरश आम द अल्लाह द तरफ ना माल व दौलत वगैरह दाम द अल्लाह तरफ ना न तो दाखल बदन पल माल पल वक्त दादा अल्लाह द पारवली न लगे और अस्त गोरा चिता पैदा करेम न दें
صرف ستا احسان پیدا دی چې ته ولا خوراک راوړي ورکې ولا خوراک داغه الله پیدا کړل صرف ته داغه دومره خدمت کې چې هغه خوراک ولا راوړي او هغه وتا چي هغه استاد پارا دومره کوي چې ځان وجني په مقابل باندې په مخالف باندې حمله کوي خپل خوګېدو ته زخمی کېدو ته خپل مرګ ته نه ګوري ستاد پاره دومره کړلی او ته چې چا پیدا کړي ستا تربیت چا کړلې تعالی مال او دولت درکړلې عزت درکړلې نو تا د هغه د پر سو کړو الله رب العزت دا یو مثال پیش کړي دای استغورا داغه سبازه خصلتونه ذکر کړي والعادیات ضبحا گوادی آواسونا چی سونکیگی گوادی آواسونا چی آغا منڈی وئی سونکیگی گوادی آواسونا چی آغا منڈی وئی او بیا خرشکیگی دا خرشکیگی سونکیگی سا داغه بیساشی عام طور باندې چې سا اخلی ایو شانی او چې دې منډي وਹੀ نو بیا هوکیږي سوانکیږي خرشکیږي سای بیسا شوه ده ستاد پارا فالموریات قدحا نوور راو باسی پخپو والو سره پزمکا نالونه خپو باندې لګیدلی کله چې د په قلار رواني نو داغې نه خو ور نه راوځي کله چې د منډې وایي او په زور باندې خپا د ازمکې را راچي نو په ازمکه کې بعضی زیونو کې ګټي دا ګټي سره چې دا نه لګي نو بسری ته راوځي ورته راوځي دا ستاره پانا د دومره کوي خپل دومره په زور راچي چې ورته راوځي تا دا الله پر سوکړو فالموریات قدحا نور راوستونکي پخپو والو سره پزمکا فالمغیرات صبحان حمله کون کی پود سبا کی سار په وخت کې حمله کوي عام طور باندې خلک چې حمله کوي نو داسې وخت ګوري چې هغه د خلکو د غفلت وخی خلک د ځان نه خبري او فوج ته چاپېره شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم هم بازی جنو کې چې تل حمله کولا نو حمله به کوله رستو خیبر ته چیتلیو نو خلق روان دي چا کشه راغستی دا چا بیلچا یو شی بل شي دا کم چې د زراعت سيزونه دي او روان دي خپلو پټو تزي او پدې کې لخرو لګي دا والله الخميس محمد والخميس محمد صلی الله علیه وسلم راغه او لخر وسره ده لخر ته خمیس وای دیو جمانه جیش وته وای نو نمونه هم دي یو ته خمیس وینال ته هغه خمیس تذکرہ کوي خمیس وته په دې وجبانی وای چې دې کې 15 زیونه پکی 15 طرفونه یو ته مایمنه وای یو ته میسره وای
یو ته مقدمه وای، یو ته مؤخره وای، او یو ته قلب وای. نو یو په خې طرف باندې روان دی، خې دغه ډاله ده، یې ته میمنه وای. بل طرف میسره غس طرف باندې روان دی، یو مخ کې روان دی، هغه ته مقدمه وای، او یو شاته دی، هغه ته مؤخره وای. منځ کې چې دی هغه ته قلب وای. زړم په منځ کې هغه ته قلب وای. دیو جنا د خمیس وته وای. دانګي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله بازی انت لاړ نو حمله به نه کوله، انتظار وکاو، سار وخت به خو دیو بانګ ویل کیږي، د الله د نوم आवाज راچوتیږي کنا. کله که د الله د نوم आवाज راوچت شو، بانګ به ویل شو، نو خپل اراده به ملتوی کړه، کینسل به کړه. ولې دغه مسلمانان دي، او چې کله بانګ आवाज برانه ده نو بیا به حالت کې لګوخ او استو، بیا به رستو حمله کوله. مطلب دا چې دلته کې مسلمانان نشتی، بانګ کې پیدا نور هم ډېری دي. یو فائدہ پکې دا مو نفل مغیرات صبح، حمله کون کی دی پوخ د سبا کی. فاسر نبی نقان، سار ټیمی عام طور باندې فرق شوی، د سهار په وخت کې ګرد او غبار نه راچوتیږي. او دغه اسونه دومره تکړه اسونه دي چې دی راپورته کون کی راپورته کوي دي په خپل تلو سره ګرد او غبار دړه راپورته کوي. پزماګه مې روان دي ګڼ دي، نو سار په وخت کې دړه راپورته شي. اسه دړه په معمولی کار باندې نه راپورته کیږي سار کې. ولې حالت کې پرخه پیشي هر څه زې تر رسیدلی. فاصبنا به جماعه، نو نوزی دی په وخت د سبا کې په لخر باندې حمله کوي، دشمن باندې حمله کوي. فاصبنا به جماعه، نو دغه سار په وخت کې دی ورننوزی په لخر په دشمن کې. دا اس صفتونه دي، اس دا کارونه کوي. ان الانسان لربه لکنود، دا مرض د انسان دی یقینا. دا انسان چې خپل رب خامخا دی ناشکرا دی، ناشکری کوي، نافرمانی کوي. څنګه نافرمانی کوي؟ نافرمانی دغه هډیر شی ده. دغه آلات تی د جهاد د جنگ آلات تی، نو دا استعمالول پکار دی په صحیح زبانه. د ډېر ناشکر ده. دغه آلات تعالی الله پیدا کړلی، وسپنه دا الله پیدا کړلا، د اسونه دی الله پیدا کړلی. دغه اصلاحات ترا اخلي او ته بیزا استعماله، تر اخلي بیزا استعماله. دا هو استعمالول پکار دی په کافر باندې، او ته استعماله په مسلمان باندې. دغه سي د جهاد نور آلات دي د دور کې. دا ټوپکی دي، کلاشنکوف ده، او نور سيزونه غټ دي. بعض سيزونه داسې چې هغه نمونم چال نه ورزي، چا سره واسطي ناغیره نمونه ورزي، غټ سيزونه پکې دي. نو دا چې استعمال نو دا پچا استعمال کا، په کافر باندې استعمال کا. نو دې څه کوي؟ د مسلمان ته کېږي، مسلمان په وال وځي. دا مسلمان د پاره خو نو، دا خو د کافر د پاره ناغه ته مسلمان ما استعمال ہے. پاکستان دے، پاکستان کے استعمال ہے، یہ پاکستان ہے، اب یا پاکستان کے استعمال ہے. دا ډېر ناشکر دی کنه. ان الانسان لربه لکنود،
یقینا انسان د خپل رب ډېر ناشکر دی نافرمان دی کنود غړې معنی ذکر کړل یو کنود دیته وای چې بخیل له کنود دیته هم وای چې ناشکری کوي نافرمانی کوي کنود دیته وای چې کله وسره کینه نو د خپل د نعمتونو تذکرہ نه کوي د چې تذکرہ کوي د سختو تذکرہ وکي جو ما باندې جدا سي حال له جدا سي دی جو کله به د دنیا د مال خبري شروع کی مال جونشته او دا جونشته دا شی جو ګران شو دا جو پلان کې شو دا جو ډینګې شو او گزاره جو نکی هغه تا باندې چې الله کوم نعمتونه کړی دا نعمتونو تذکرہ وکا قانون دې تم وای چې په خپل خوري او بل نه ور کوي یہ تم قانون وای نافرمانی کوي ناشکری کوي دې لیک یاد ہے حلال او حرام نه ګوري جمع کوي او نو سو پکې دا د انسان مرض ده ان الانسان لربه لکنود انسان ناشکر ده ناشکری په دغه ځای کې هم کوي کم یو شی چې الله ورکړل د صد پاره هغه د پاره استعمال کا نو ته شکر وای او چې هغه خلاف کې استعمال ہے نو ته ناشکری وای دا مثال اسه سو زینو کې دا ویل شی ده اسه وګول د پاره نو چې ګوره سمره چې ګول ټوللی ډېر شي مثال نه دي عام طور باندې مثال په تور باندې یو ټوپۍ دا سړی راوغستا ودای پتا مې سود دا ټوپۍ تواخلا نو وس د دې سړی شکریا دا چې ته دا ټوپۍ واخلې پسري کې الدګي هغه سره ته ګوري ټوپۍ ته راوغستا په ته واچولا او تا دې چا پیرګه ځخ په ځان دې پیزار ته جوړ کو اسره بسوي کله هغه سړی د باندې وس رسی اوبه خپل راوچته کی او به حالت کې نسکور به گزار کی ا ټوپه به خپل واخلي الله خدا نه دی کړی الله دې نه کوي الله تعالی طاقت در کړل بدني طاقت در کړل مال در کړل ته مال سره چل کې تا باندې معمولی خوشحالي راغله چل کې ته د اسمان په ګولو باندې ولي اسمان ما یډزي کوي دقه پیسې راواخلا غریبانو له ورکا دا شنو پسمه کی بار سوچ کیږي اے پشل روپے کیږي ځا پشل روپے دا شل روپے چې ته دغه سي الوزه دې ته ور لګي دقه شل روپے راواخلا غریب له ورکا داغه پیسې نه سکار خوشي کنه نو دې څه کوي یا نه کوي دا دی وینا زماس نوم نه شوه خلکو ته پته ولګي کنه خلکو ته پته ولګي پلان کی کور کې نن واده ده پلان کی نن خپل زویلا کوژدنه وکړه چې خلکو ته پته ولګي کنه نو ده هغه پیسې راواخلي الله ولا مال ورکړل نو دې څه کوي دې په دغه طریقو باندې ځای کوي الوزیه ور وته لګي حساب کتاب بکیږي خبر داسي مال بغټه په خپل باندې څومره مال چي دي ده داغه ټولو حساب به تو ورکه خوري به څومره ته به لګ ور اخره او ځان سره تا استعمال څومره ده پاتې کیږي ټول بلتا حساب به تو ورکه عجیب کار ده ستاسو سره څومره مال لې تا ته او خړو څومره پلکاو مال لې نو تا به خړې نه سوته خړو تا به 100 روپے خړلې 200 روپے به خړلې 100 روپے به خړلې او لاک روپے دی مثلا هغه ټول پاتې شوې تا دې 100 روپے او خړې او زر کم 1 لاک روپے دا پاتې شوې چاته نور ہوتا هغه به مزه کوي حساب کتاب به سو ور کوي حساب کتاب به تور کې ولې مان ستاره
څنګه دی ګټلو نو څنګه دی خرج کړل حساب کتاب به ورکه نو دې لګاله مال په غلطه باندې لګي ان الانسان لربه لکنود یقینا انسان د خپل رب خامخا دی ناشکرا نافرمان دی نافرمانی دغه دنو الله ولا بدن ورکړل مانځل نه راځي الله ولا وخت ورکړل الله پر نو واسي مال ولا ورکړل الله پلار کې نه لګي نه په غریبانو لګاو نه چې لار کو څه جوړ کړه د خلکو د رفاه عامه د پاره خرچونه کو مدرسه جماعت چې د جوړ نه کو پای کې خرچونه کو او لګي نو کمزې کې لګي په دغه ځای کې چې هغه ته ور وچو اچولې کې صفای دو شو دزو شو وعده کې کوژدن کې فائدې سو شو صفای ده به میلاو شو ستا جیب لپاره صدو پیسې خیر راغې په دې باندې چې تاسو مور شو چا پګې ستا تعریف داسې وکړو چې او ماته ډېر فائدہ را ورسېدا تا دزو کو ماته فائدہ را ورسېدا باز ډېر چې خداسي کله کله دز دلته کې وکي او هغه ګولچ لاړ شي نه پال چا باندې ولګي هغه هغه په زخمی شي ان الانسان لربه لکنود یقین انسان د خپل رب خامخا ناشکرا دی ناشکری دا د مرض دی و انه علی ذلک لشهید او یقینا دا انسان خامخا په دې باندې گواه انسان په دې باندې گواه خبردار دی به تاسو کې علاقه دا ستا چې څومره ناشکری ده ستا خپل گاون کې وګوره خلق د شپه په نهار باندې سوا کوي شپه په نهار باندې تیری او ته هر وخت کې تا د خوراک پر رواني ده ته په مړه خېټه باندې ودکېږي شپه تیری اول ته کې اغي شپه چې تیری نو په لوګ باندې تیری ال دغه داغي وس دس نرسي تا ته ویلم نشي چاته ویلم نشي د هر چا عزت نفسي ز وای چاته بودرېګم بهر او نن سبا خو مسلې بیا نوري ورانی دي که بهر سوال کې نال دغه خلک وای دا چې دا بل شی دی دا نشیز دی د نشي کوي او دا نشي چې څومره بانی دي باندې ولورزي دا سه بانه وته کې ته مهران شي زراغله ما خپلوانو کرا ور نه کولا وای نشپه مې دغه سره جمعات کې تیر کړه ولی چې ستا خپل نه ور نه کولاو او بیا چې کله وس خو سار شو نو چې سار شو نو تاسو کول نزي راځي د جمعات کې ودرېږي سوال کې ان الانسان لربه لکنود وانه على ذلك لشهید او یقینا دا انسان په دې مې خبردار دی انسان خبردار دی ناشکری کوي نافرمانی کوي ختمي کې نه دغه باندې بس کو نو الله رب العزت دا اسونو داغي هغه کارکردگی پیش کوي چې انسان د پاره دا اس ځان وجني الګي کو نور هغه په دته نه لګي دلګي د دې اسونو ته تذکرو تاسو کا د دې اسونو د دې ټټوانو د دې خرو د دې معلوماتو کا دا څه کې تعالی څومره مهنت کوي لګیا دې ورځ او شپه مهنت کوي ستاد پاره کې جستا خټړ کشي لیکن تا د الله هغه حقوق نه پیژندو چې د الله حقوق ته پیژنې او د الله حقونه ادا کړي نه دې اسنا یا دا نور سم ساروی دا غینه عبرت واخلا الله رب العزت بل ذکی ویلی چې ان لکم فی الانعام العبره ساز د پاره په سارو کې عبرت موجود ده خورلی سدی اسکلی سدی او راوزی دي سو پېدی بهترین پاک پېت راوزی سائغن شراب آسان سے تیری هر چا د پاره خدي نه حالت کې هغه کې عبرت شته په دغه اسونو کې عبرت شته نور ساروی دي په ټولو کې عبرتونه شته هر یو ساروی چې ګوره هر یو دا زنده سر چې ګوره پاغي کې بعضي خوبې دي یو خوبي بار یو کې دا خنزیر کې خوبې دي بیا ان شاء الله بل موقع کې شي او الله رب عزت قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق